پیښور ګلبهار بی آر ټی انډر پاس کې د واشرومونو غندو اوبو له وجې د خلکو تیرې دل ګران شوی. انډر پاس باندې تیر شوی د غندو اوبو پایپ نه په تیزی سره لاندې اوبه راهداري تر اپریوزي او دغه غندو اوبو نه انډر پاس کې سخت بدبو هم خور شوی دی، کوم چې د مختلف قسمه بیماریانو سبب هم جوړېدلې شي. بلخوا انډر پاس دغه لاره مصروف ترین لاره ده، په کوم چې مشران، زنانا، ماشومان او منځګزاره خلک تیریږي او دغوی کپړې دغه ګندو اوبو سره خرابیږي. د انډر پاس صورت حال دومره خراب شوی چې په لاره تلونکي تنان د ګندو اوبو نه بچ کېدو لپاره په ریلنګ اوچت تیریږي، چې له وجې هغوی د حادثې ښکار کېدلې هم شي. خو ولې بی آر ټي انتظامیه کوی خوا د ټیکټو نرخ سیوا کړي، نو بلخوا بی آر ټي کې عوام ته هیڅ قسمه سهولیات نه ورکړی کیږي.